هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. تاسو د چکر خپرونه ګورئ چې په ښایسته ولایت کې کونړ جان کې یم او دلته راغلی یم. غواړم چې تاسو خوندور خپرونه چکر خپرونه وړاندې کړم. دا پول یو څه لړزیږي ځکه چې دا ډېر مشهور پول دی د کونړ او د سیند په سر باندې دی د کونړ او د دې نه لندې مستې اوبه د کونړ د سیند روانې دي او دا ځوان ګورمه داسې ګرم پټوی را چارپیر کړی دی او روانو په دې پل باندې دی. دا مې ودرو دې سره به خبرې اترې وکړم. سلام ستړی مشې. ستاسو نوم؟ وعلیکم السلام. په خیر علي. نوم مې ضیاءالدین محسن دی. د کونړ ضیاءالدین ورور چیرې روان وي په دې پل باندې څنګه داسې دا پل څنګه لړزیږي لګي؟ مازیګر د چکر ته راووتلو موږ بل د سیند غاړې ته به یو ساعت تیر کړو. مقصد ډېر ښه دی. مازیګر چکر د کونړ او بل دا مازیګر چکر هم د کونړ ډېر زیات ښه دی. سیند چپه چپو په مستۍ باندې داسې مس مس روان دی کې مازیګری وي ځان ته خوند کوي. ډېر ښه خوند کوي. ضیاءالدین وروره داسې دی چې دا چکر خو تنها خوند نه کوي، بنډار خو تنها خوند نه کوي. ته څنګه داسې تنها روان وي؟ چانه خو به خفه شوی نه وي؟ داسې د پټو په ځان را چارپیر کړی و روان. هلته مې نور ملګري و هغې ناست هغوی خوا ته ورتللم. نو هغې ورته هلته هغو خوا ته روان هلته راته هغوی منتظر و نو هلته ورتللم. زتره چې چکر بنډار لپاره راوځي څه کوئ؟ څه پلان لرئ؟ ټوکې ټکالې، ټنګ ټکور جوړوئ، لوبې کوئ؟ خو مازیګر دی، ملګري یاران دوستان سره یو ځای شو، بې کینو ټوکې ټکالې کوو، چکر لګوو. شور پول دی چې دلته ډېری ځوانان د چکر او د بنډار لپاره راځي ځکه چې د کونړ سیند دی په مستۍ باندې روان دی. همداسې چپې وهي او ښایسته شعر هم تاسو ته ډالۍ کړو. د دې په څنګ کې مې ذهني پوښتنه ترېنه وکړله، پوښتنې ته هم ځواب راکړو. نو ښایسته سندره وغوښتله وایي د ښاپېرۍ نغمې سندره راته ډالۍ کړه او ښاپېرۍ نغمه مې وایي هم خوښېږي. ځوانان دي نو نن سبا خدای دې خیر کوي. ور به شو په ګټه سره دا سندره به تاسو سره ډالۍ کړو. تاسو سندره به وروسته هغې د کونړ ښایسته ولایت وګورئ او ترې خوند واخلئ. فرمان لیدونکو مې هم تاسو ته ښه راغلاست. یو ځانګړی سلام د هغو لیدونکو ته چې دمګړی د چکر خپرونې سره یوځای شول. تاسو د چکر خپرونه ګورئ چې ښایسته ولایت کې کونړ کې یم او کونړ پارک خواته راغلم. دا ښار کې پارک دی چې دلته ډېری ځوانان د بنډار او د چکر لپاره راځي. دوه دانې ښکلي او ګلالي ځوانان ګورم دلته په چوکۍ باندې ناست و. خپله منځ کې بنډار کوو نو نه پوهېږم چې شپاړه باندې خبرې اترې کوو. دی سره به خبرې اترې وکړم. سلام دواړه ستړي مشي. ته ستړی مشي. ستاسو نوم؟ ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. سلامونه تاسو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو کتونکو ته سلامونه. زما نوم صفي الله ساحل دی، د کونړ ولایت اوسېدونکی یم. ستاسو ستړي مشي. ستاسو نوم؟ ژوندی اوسئ. زما نوم عبدالتواب ژمن دی، د مرکز اسداباد اوسېدونکی یم. تاسو ته هرکلی او ښه راغلاست وایم. مننه ژمن صاحب. په چیش باندې بوخت یاست؟ یو چکرونه بنډارونه څنګه دي په کونړ کې؟ بیخي خوښي. او ملګري زنګ راته ووهه چې دغه شان یوه باراني ورځ ده، خوندوره ورځ ده، راشه چې کینو سره ګپ شپ او رنگینه ماحول ده. بیخي هم دغه سي نوراله مو ده سره غد خپل د زړه خواله شریکم. څنګه همیشه د سرازي پارکونو کې کینې یکه د سي د کونړ سین او خواته او کونړ خو ډیر خسته درې لري. نورو درو خواته ورځي.
نو چې کوم ځای کې ملګری هغه ځای انتخاب کی زو درو تم زو د امن ساحو ته زو چکر وو په شریکه باندې وغه د زړه خوند زکه چې ځواني ده انداسه ده همیشه خوشاله اوسه کی خبرونه چې ده دوه برخه لري ذهني پښتنه لرو او د دې پسند کې شعر او شاعري سندره او ټپې زمزمي هم لرو تاسو نه بڅو او زکه چې د کابل جان راغلی او څلاره کې غنګونه هم و نو راور رسیدلو بل اخره کونړ خواته تاسو نه بڅو او کومه برخه مخکې دا چې تاسو غوښتنه وکړه او تاسو ځان زحمت کړی دی کونړ ته راغلی سته او بیا هم زموږ نه غوښتنه وکړله چې یو څه به یې نو د خپل شعر شاعرۍ نه به یې پیل کړمه زما داسې غزل دی وایي بیګا مې ټوله شپه د چا په یاد شوګیر کړی دی بیګا مې ټوله شپه د چا په یاد شوګیر کړی دی سترګو مې نه ژړل خو زړه مې په سویر کړی دی او ما مې د یار بیلتون په هیڅ یو مذهب نه دی غوښتی ما مې د یار بیلتون په هیڅ یو مذهب نه دی غوښتی دا کار ما نه دی کړی دا کار مې تقدیر کړی دی دومره تنها وم د انسان آواز مې نه اورېدو دومره تنها وم د انسان آواز مې نه اورېدو دومره تنها وم بس دیدن مې په تصویر کړی دی او هغه که نه راځي نو زه یې هم قصه کې نه یم هغه که نه راځي نو زه یې هم قصه کې نه یم د زړه تمبې له تیارۍ مې د زنځیر کړی دی او اخرنی بیت دی تاسې ته د ډالۍ وي تا خو زه ځان ګڼلم مینه دې بالا را کړې تا خو زه ځان ګڼلم مینه دې بالا را کړې توابه نن دې حافظې څنګه تغییر کړی دی توابه نن دې حافظې څنګه تغییر کړی دی چې سوچونو فکرونو کې دې غر کړلو فکر کوم چې ښه پریمانه داسې عاشق د وطن ناخوالو یو څه دغه طرف ته بولی یو او له تا نه به څه اورو نو تا په سر کې دا یادونه وکړه چې د کابل نه راغلی وو بیا ګڼه ګوڼه هم زیاته وه تاسې به تکلیف شوي استئ تاسې په موږ باندې احسان واړو چې تر دې ځای راورسېدلی نو چې ستاسې څه خوښېږي هغه به تاسې ته او د شمشاد تلویزیون کتونکو ته بیا وړاندې کړو نو ډېره مننه کوم ژمن صاحب دا پهلوان ډېر ښایسته غږ لري زه هم دې نه په ترانوم کې یو څه وانه وړو زما خو هم خوښه ده ملګري هم ولاړ دي او تاسې هم غوښتنه کوئ نو بیخي خوند به ډېر وکړي څنګه نو چې ستا خوښه ده بالکل سروکه به درته ووایم یو لنډۍ نیمه به درته ووایم په دې هیله چې ستاسو یو د ټولو ملګرو را سره خوښ شي ولې نه ولې نه مهرباني سروکه ده داسې ده وایي راشه جانانه وایي وروسته دیدن دې او بیا بن وید دنو نا راش جانا نا یک دی دن کھڑی تلوارا وکڑا راش جانا نا کدی دن کھڑی تلوارا وکڑا راش جانا نا یا راشا جانا نو اے بیڑے ڈوبے گی او پتختا ولاڑے ما راشا جانا نا یا یا ودے بول اور پسی وی راشا جانا نا چرشم یا راشا جانا نو اے داد زوانا نو او بندار دیکھا رکلوی نا راشا جانا نا بس بر چار دشم واقع چا سخون دیو کو ستاسو پا خواخا کم سندرا لیدون کو تا ڈالی کم پا خواست تو کم سفر رونو تا واقع کسان چه دم گڑی دشم شاد تلویزون سر ناز دی او چکر خپروانا گوی نو تاسو هم بیا غوښتنه وکړه مونږ خو خپله شخصا زه خو د کرم خان شعر و شاعري دغه سندره خوښوم نو تاسو چې پکې انتخاب کوم یو وکړه نو زمونږ درسره خوښه ده او مونږ درسره راځي یو هره سندره چې ستاسو خوښېږي د کرم خان وي د بل سندرغاړي وي هر یو چې ستاسو بس په خوښه وي مونږ درته نو زما ملګري کرم خان غوښته او زه چې کله کله ستا خپرونه ګورم په هغې کې د نازې اقبال یو سندره ده چې کله کله یې د بیکګراوند ځان سره وړی اقبال به درته ښایسته سندره ډالۍ کړم څنګه دې خوښه ده بېخي زه ورسره موافق یم نو ښه وختونه درته غواړم ښه مازیګری ښه بنډار ډېره ډېره مننه ډېره ډېره مننه هر کله راشي کور ښکلي او ګلالي ځوانان او د کونړ دا ښایسته
خسته دری او داسې ښکلی او ګلالي ځوانان واقع چې هر یو کې ښکلا هر یو کې مینه پرته ده د وطن سره او همدارنګه د شعر و شاعري سره ډېر زیات خوند یې راته راکوو. ښایسته ترانه مې وویلې، ښایسته غزل یې وویلې، د دې نه مننه کوم. ور به شو په ګډه سره وبګورو نازي اقبال څه وایي. تاسو سندره وګورئ، وروسته د هغې چېرته مزه یې د کونړ ښایسته درې وګورئ او د کونړ ولایت نه خوند واخلئ. بیا هم تاسو څخه راغلاص یم. ښایسته سندره وایي چې تاسو ته ډالۍ شوله او تاسو د شکر خپرونه وګورئ چې په کونړ ښایسته ولایت کې یم او تاسو ته شکر خپرونه وړاندې کوم. ښکلي او ګلالي ځوانان چې دلته د چکر د بنډار لپاره راوځي، چکر بنډار سره ډېر زیاته مینه لري. یې سره به خبرې اترې وکړو. سلام ټول سړي مشي ستاسو مننه. نوم یې صاحب ډاکر دی، د کونړ ولایت په مرکز کې اوسېږم. خوشحاله اوسېږي ستاسو نوم؟ په ډېرې مننې سر اتګ مو پلې مو پښتونیار ملنګ یم او د کونړ اوسېدونکی. ملنګ صاحب په چې باندې بوخت یې او دلته چې ولاړ وي څه مو کول بنډار هم جوړ کړی و که څه؟ ورور جان خوښ او خوشحاله چې موږ سره ناسته وکړل او دلته راغلی. هر کله راشئ، په خیر راشئ. تاسو ستړي مشي ستاسو؟ خیر یې، مننه. زما نوم سلیمان مشال دی، د کونړ ولایت د مرکز اوسېدونکی. ته ستړی مشي ستاسو نوم؟ خیر یې، مننه. زما نوم ابوبکر دی او د کونړ ولایت اوسېدونکی یم. یتن مننه. کور ودان کونړ خو هره دره ځانته ښکلا لري او دمګړی تاسو دې پارک ته هم راغلي یاستئ. کومو سیمو ته ډېر زیات په چکر ځئ بنډار؟ مننه. زموږ د کونړ ډېرې ښکلې سیمې دي، ښکلي ولایتونه دي، خو فعلا چې کوم شین ولایت دی، کوم شنه ساحه ده لکه شګل شو، پیش دره شوله، په همدې ساحو ته ځې طرف موږ په چکر راوځو. پارک دی، همدا مرکز ښکلی پارک لري، همدې ته راځو. تاسو نه ذهني پوښتنه وکړم، یکه راته ټپیزې وایي، لنډۍ راته وایي، غزلې راته وایي، تر څو تاسو ته سندره ډالۍ کړم. وروره، ستاسې یو شاعر وایي ستا مخې له څوک درځي غر سره ډغره ده، ته چې څه غواړې هغه به تا ته مونږ ډالۍ کړو. په دومره تکلیف کې تاسو کونړ ته راغلئ، مونږ هم مونږ درنه قربان یو. اوس به یو لنډ غزل تاسو سره شریک کړم. ستاسو مننه. موسم باراني دی، وایي کچه کوټه وه د باران څه پته نه لګېده، کچه کوټه وه د باران څه پته نه لګېده، ویلې درځمه د جانان څه پته نه لګېده. یو ځای ته لاړم، دا سر را باندې وچورلېدو، ځمکه توده وه، د اسمان څه پته نه لګېده. دا چا زخمی کړمه، دا چا رانه لاسونه پرې کړه، ما ته والله چې د خپل ځان څه پته نه لګېده. په ډېرې بخښنې سره شعر پوره راته یاد نه دی، ډېر پخوانی غزل مې دی. خوند وکړو په دې هیله باندې یم چې په دې باران کې دې مختلې شي او ویې ګورې دیدن نه خوند واخلي. مننه، مننه. ژوندی اوسې. مننه. پاڼه پاڼه ګل شي او څو خبرې کړې، پاڼه پاڼه ګل شي او څو خبرې کړې، یار لکه بلبل شي او څو خبرې کړې. ما د جدایۍ لا څه ویلې نو، ما د جدایۍ لا څه ویلې نو، رنگ یې ګلابي شي او څو خبرې کړې. او له تاسو نه به څه واورو؟ تا ویلې چې غزل مې لیکلی. ما خپله هم غزل لیکلی دی، البته شاعري مې نوې ده، شاید یو څه نیمګړتیا ولري. راشه وګوره کعبې ته، راشه وګوره کعبې ته، زما مخ زما سجدې ته، د ښکلا او له توصیفه غرور کې اندېښنې ته، اسمان څنګه انسان څنګه دې پوښتنې فلسفې ته، د خیالونو له دنیا نه تحقیق ساز او نغمې ته. راشه وګوره ته ښکاری، راشه وګوره ته ښکاری، زما سترګو آینې ته، عجیبه ده په اوبو کې د مشال ورکې څیرې ته. سندرې خو اورې، د چا سندرې مو خوښېږي چېرته ډالۍ کړم؟ جاوید امرخیل وایي وطنه مور یې زمونږ، که دغه سندره ډالۍ کړي ټول مینهوال ته ډالۍ ده. وطنه مور یې زمونږ، خامخا به ورته ډالۍ کړم. خو وختونه خوشحاله شول. ژوندی اوسې، خاط شي. ښه بنډار. ښکلي او ګلالي ځوانان او داسې ښکلی فضا او ښکلی ماحول، هغه چې دې سره خپرونه ډکول او د دې سره خبرې اترې، ځان ته یو خوند لري. ښایسته ښایسته غزلونه یې وویلې، ټپې یې راته وویلې چې واقعت نن سبا ځوانان د شعر او شاعري سره ډېره لیوالتیا لري، بیا خاص د کونړ خلک. واه واه، نو واقع چې ښایسته غزلونه یې لیکلي وو ځوانانو او ښکلې سندرې وغوښتله. د جاوید امرخیل وایي وطنه مور یې زمونږ. ورځو په ګډه سره دا سندره به تاسو ټولو ته ډالۍ. درمنو ګلونو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست. ښایسته هوا، ښکلې مازیګری په کونړ کې، همدارنګه ښکلې او ګلالي ځوانان او داسې شنې بوټي او دا ښایسته پټیان ځان ته خوند کوي. واقع چې دلته ځوانانو چکر سره مینه هم لري او راوځي داسې د شنو پټیانو خواته او داسې رټنګ ته کور لپاره راوځي. دی راوځي، دی دلته ولاړ دی، دلته پوهنتون سایم ده ولاړو. دی خواته راغلل، ما راکته شولم، دی سره خبرې اترې کوم. دواړه ستړي مشي، ته ستړي مشي. ستاسو نوم؟ ژوندی اوسې. نوم مې فریدالله صادق دی او د کونړ ولایت مرکز اوسېدونکی یم. په پیل کې تا ته ښه راغلاست، خدای دې په خیر راوله کونړ ته، هر کله راشي. مننه. الله دې آباد لره. دلته څه لپاره ولاړ وي او داسې په چکر باندې راوتي یاستئ؟ مازیګر و، او زه او زما ساجد ورور مې دا پرېکړه وکړه چې مازیګر دی او راځه چې نن
دسه چکر او د خپل موسم هم دی او زیات شمیر ملګری دوستان نور هم دی زینو ته راضی پانتون نه لیدنه او تاسو ته خره غلاس خدای مورا ولا چکر لپاره راولو چکر لپاره راوتی اسې تاسو خپل نوم او دار ته وای چې څنګه خفه ولاړ وي غرمه ډوډۍ د خپرېمانه خوړلې کړه نوم می ساجد الله سهرای دی او ډوډۍ خو می خوړلې ته ته څه دی خوړلې ولا چې قطه مې لوبیا می خوړلې وای وای بیا واقع چې هغه هم ځان ته خوند کوي خوندور خواړه دي که څنګه همداسې چکر لپاره راوتي وي بنډار لپاره همداسې ورور مې راته زنګ ووهي مالی یو چکر به ودی پوهنتون نه به هم لیدنه وکړو پوهنتون نه به هم لیدنه پوهنتون نه به محصل خو نه یې پوهنتون محصل یم کوم پوهنځي محصل یې د انجینرۍ پوهنځي ماشاءالله انجینر یې نو ساختماني انجینر که د سړکونو ساختمان ساختماني انجینر همیشه خوشحاله اوسئ چې تاسو نه ذهني پوښتنه وکړم یا که راته ټپې وایي غزلې راته وایي سندرې راته وایي تر څو تاسو دواړو ته ښایسته سندره ډالۍ کړم خوښه به تا ته درکړو ټپې دې خوښي ذهني پوښتنه یې خوښي هر څه چې دې خوښي زه وایم ښایسته رنګینه ماحول دی او ښکلي او ګلالي ځوانان د چکر لپاره د بنډار لپاره راوځي نو زه وایم که تاسو ناسې لږې زمزمې واورم ټپې واورم لیدونکو چې خپرونه ګوري هغوی به مې یو څه خوشحاله شي او په خاصه توګه مسافر رونه څنګه ستاسو څنګه خوښی ته میلمه ستاته وګورو بس کور ودان زه به لومړی دا به لږه شروع کړي یو ښایسته سندره به راته د کونړ زمزمه کې سمه ده مهرباني مننه زمزمه به درته وکړم وایي د کونړ سیند چپې مې وړي ما ډوبه وینا بیننګا یار مې راته لاس نه راک وینا وړې وړې سلګې وهم جړا راځينا د کونړ سیند چپې مې وړي ما ډوبه وینا بیننګا یار مې راته لاس نه راک وینا وړې وړې سلګې وهم جړا راځينا مینال مینې پیدا کیږي په مینا مینا دې ګتل میندې کړما وړې وړې سلګې وهم جړا راځينا د سین په منځ کې دې ګل راکو لاس تیران خوړو د مئی خوراک دې کړما بیننګا یار مې راته لاس نه راک وینا وړې وړې سلګې وهم جړا راځينا د کونړ سیند چپې مې وړي ما ډوبه وینا بیننګا یار مې راته لاس نه راک وینا وړې وړې سلګې وهم جړا راځينا وای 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 جار دې شم خدای دې وکړي چې درته لاس درکړي وانداسې دې را پاڅې بس خدای دې وکړي چې څپې دې وینس یا بس مننه کور ودان خاله تا به څه واورم یو دوه ټپې به درته یو دوه ټپې نه بس درې څلور ټپې کا زه څونه چې وشو مهرباني و په ما دې وکړه په تا وشو په کور دې راشه بې بارانه سیلابونه او په زړه مې ته وي خدای رانه کړه اوس که تمامه دنیا راکړي څه به کړم بس همدا عمر دومره ګیلې دې ترې نه وکړلې یار بس حالات دي دا ګیلې دې ورته ټولې راټولې کړې وې په دې موقع کې دې ورته وویل موقع کې مورته کې چې هغه مورېدلې خدای دې وکړي مننه کوم وختونه سندره مو د چا خو خنګي چې تاسو دواړو ته داسې ښایسته ټپې مو راته وکړلې ښایسته سندره مو زمزمه کړله چې خاص تاسو ته ډالۍ کړم بس سندره به د نوید محبت په آواز واورو بالکل د نوید محبت سندره ورته ډالۍ کوم ښه وختونه ښه بنډار ښه چکر د خدای پامان خوشحاله خدای پامان ښکلي او ګلالي ځوانان واقع چې خوندورې زمزمې وکړلې ښایسته ټپې راته وویلې او د کونړ په سیند په اړه باندې ډېره ښایسته سندره زمزمه کړله او خدای دې وکړي چې بس د دې فریاد یې اورېدلې وي او لاس ورته ورکړي د کونړ سیند تریبون ځي او ښایسته سندره وغوښتله د نوید محبت ورځو په ګډه سره وګورو نوید محبت څه وایي ځکه چې تلې په زړه پورې یو ښایسته سندرې ویلي دي تاسو ته به د هغې یوه ښایسته سندره ډالۍ کوم سندره ګورو وروسته هغې ستاسو ملتیا غواړم چېرته مزې له شمشاد تلویزیون سره اوسېږي او د چکر خپرونه نه خوند واخلي غرمنو ګلونو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم ښایسته سندره وه چې تاسو ته مو ډالۍ کړله تاسو د چکر خپرونه ګوري او دا شنه پټیان دا ښکلي او ګلالي ځوانان او ښکلی مازیګری په کونړ کې واقع چې ځان ته یو خوند لري ځوانان دلته ناست دي پټویانو خواته راغلي دي او دا د شرشمو ګلونه ګوري ترې خوند اخلي ځکه چې ډېر ښکلی رنګ لري نو نه پوهېږم چې څه شي باندې بوخت وو او خپل منځ کې دلته بنډار جوړ کړی و تاکي تنها ناست دي نور ملګري ورسره څه نشه دي او د خوړلو لپاره هم څه نه دي
دی راوړي خو بندر خدا څخه نه کوي پهلوانان هم دي ستړي مشي تاسو ټول او تسړي مشي تاسو مهرباني عزیز غروال ما د مرکز اسلامباد اوسیدونکو هم همیشه کامیاب اوسئ که تسړي مشي تاسو خپل مننه ورور اکرام پر یاد مې د کونړ ولایت مرکز اسلامباد اوسیدونکو هم فریاد د دې تخلص دی دا مې تخلص دی بل هم دا سه فریادی او کنه لا بالکل زکه دا خود فریادونو وطن دی ټولم دغه دی مینه کې فریادی کد وطن لپاره فریادی لا د وطن لپاره فریادی تاسو خنک کاری لا لا یم بالکل بالکل یو زهنی پښتنه رنه کومه یا کدا سه خوک بندارم جوړ کړی دی خوسته مازیګرې دی کتا سو نظمزمی و او یا ټپی و او ټوکې در نه وورو کومه برخه مو خوخیږي یرا زما خو خپل د ټوکو برخه خوخیږي زکه زچ کله ټوکی ټوکی ماسل ماسل مو والته سنف کې به شاگردان او ټول براتل وي چې دا مونږ ته ټوکی ډېرې کاوه چې تا د ګورم خنداره تر ازي ټول ټوکی ټوکی نه زاز مام ټوکی ډېرې خوخي بالکل ټوک او ورولتانه به څو ورو زبم یو ټوکه به درته وې من نور خبره نه راته ټوکه مو وې ته به لګه زمزمه او کې خسته مازیګرې دی یا نه زما د आवाज هم لګه خسته आवाज لري وې مازیګرې دی سترګې مو تور او زړه مې نه راځي سترګې مو تور او انداشه ده کنه او بالکل انداشه ده دې نه به ټوکه وارم تاغي پور یو چرته آماده ک یو ټوکه د خو الله دیو کې چې تاسو هم د مینوال او خوخشی ټوکه په دسه ډول دا وي په سعودي عربستان کې یو دو عربانو جنگ نو په خوا کې یو پښتون تیرېدل نو هغه خو په یو ول عربی کې کنځلې کولې نو دا چې په څنګه تیرېدل دا ورته وای چې قاری صاحبان مونږ ته هم د سره لګا دا وکوي ظالم او پهلوان ته زبا بس دا موسم هم دسه مازیګرې مازیګرې دی وای چې مازیګرې د سترګې متوره و زړه مې نری دی سترګې متوره و نورم پسې شیو سندره خو د چا خوخیږي چې سندره دغه د شاه فاروق په نوم ماینده وای چې زه خو زوریږم کلیوال جانان مې مه زوره و که چیرې د شاه فاروق سندره واغه برته ډالې کما او کنه و د یو بل سندرغاړي سندره سمره بس بالکل سمره ستاسو خو وختونه خدای په من خوشاله شولم خدای په من ډېر مننه قدرمن دوستانو ښکلي او ګلالي ځوانانو چې دلته خوک بندر جوړ کړی او ته کې تنا ناستو نو وای خسته مازیګرې دی نو ټوکم خسته ټوکه راته وویل او لږه زمزمه مکړه له خو خیر ښکلي سندره وغوښتل د شاه فاروق کچیر ته هغه سندره وغه به ورته ډالې کړم کني یو بل سندرغاړي سندره به تاسو سره ډالې شي تاسو سندره وګورئ وروسته دغې ستاسو ملتیا غواړم چیرته مزي د کونړ د ښایسته درې وګورئ او د ښایسته بوټي وګورئ شنو پټیان وګورئ ترې خوند واخلئ نړۍ نړۍ مننه کومه قدرمنو دوستانو چې تر دې تمه پورې تاسو د شمشاد تلویزیون د چکر خپرونې سره وایي چکر خپرونه وه چې راغلم ښایسته ولایت ته کونړ ته په چکر باندې او دلته مې د ځوانانو سره خبرې اترې درلودلې او تاسو ته مې خوندوره خپرونه وړاندې کړل چې وقت ماته ډېر زیات خوند راکو دلته ځوانانو خسته غزلی راته ویلې ټپې ویلې او اندرنګ خپل سندرې زمزمې کړلې چې ډېر زیات خوند راته راکو د دې په خوخه تاسو په ځل پورې خسته سندرې ډالې شولې تر بل خبرونه چې بیا زدل سو صفه سس دران شو پر تاسو ریګم تاسو په لیو مهربانه خدای سپارم هر چیرته چې اسې خاد او بریالي اوسئ لاله دلمو مننه